शरारत कवी औ खुशाली दुमरा बागिरेगी सुमरा ची खागी लग प तकड़ा वाली लग प लग तो बागी झंडुम दे مړې خور پکور کې هم په کلار پریک دا ټول رس چې په لایبرری کې ستاسو مخونه ګورم انو سترګې می خوک شي او زکه تا شرافت روړ خپل کور کې نوکر کې خو دو درې دیږي زوريږي زړب دی خوګيږي ګوره فلکناس ز په خپل پرسنل معاملاتو کې د چا دخل ورکول بیخینه خو خوم هم دا فرق دی په امریکا او پاکستان کې ا وایا څنګه راغلی اغا د میاش نه زیات شو اپا تاسو 3000 روپیه خسته وی اغه پسې راغلی ما زما د مور طبیعت ډیر خراب دی اسپیټل کې به اډمټ کوم اوهو کینه کنا سو شو پترو جان می خبر نه یم اپا د انجاینا درد نه پس د مور طبیعت ډیر زیات خراب شو پسم لاس کی درد هم وی او چې دې لګ لګ سات پس وی اوا وایا سوی آپا جی بس شانتی شوی دا مور کنا ہر خبر شروع کرو نا مکی کنزلے کئی او آئی سو زما مرے خپی کئی آسمان شلے گی زما کا خوازی زڑا میں دے پڑو بدو دے او زڑا میں پخلے پاندے رہو زی او مازغا میں وی چی دنیا پبلا پاندے واوڑا ہوں عجیبا عجیبا خبری دی دا دا ٹول علامات ماتا دا مالی خولیا خکاری مالی خولیا د لیونتوب اول سٹیج اپا سہی تاسو سشی تاسو اپا الحمدللہ ز یو خا کی دی والا مسلمان ایم په خو دې مې دی قسم وې دی خبرې تل تا ډاکټر هم نشی رسے دے د کم خبرې تل تا چې تاسو ور رسے دی تاسو خبر یې اپا زمون په خاندان کې کنا شپېتو کالو عمر نه پس ټول لیونی شي زما سلور ترور یانه دوه ماماګان او زما نیا ټولی دی سنټر کې جمع دی ستا شکل لیدو سره ما ته د اندازه شوی وه چې ته به ډېره زر د مالی خولیه ښکار کېدو والی ستا په دې مخ ته لیونتوب نښې دي څنګه خبرې کوئ تاسو اپا زه خو نورمل یم وګورئ تاسو خو لا مکمله نه یې خو ته پریشانه کېږه ما زه به وکړم ستا علاج د بیمارۍ جړه بدله ختم کړم الله اپا ته جنت الفردوس کې لوی مقام ورکا فلک ناز دا دې څنګه دعا وکړه ژوندو ته څوک دا دعا کوي بخن را تو کاپا سوری غلطی اوشوا مالے خولیا نور نسا فلم خودی رخ کلیو یارا مڑو دا فلم نخو زیاد دا سنما ماحول خ کلیو کافیم دیر خوندہ وراوا سمر دیر زگونو پا آغی باندی دا میخی دا تازہ پایو اسا خو یوه خبره ده نن سبا فلمونو کې د سخا چلونو نه علاوه سوی هم نه فلم خو خو نه جم خو دا چې هندوستانی هیروین وی کنه ډیر بد شکل او بد مخ وی ما اورېدلې دي لس شلو کلو بیس لګی اغې نه پس شکل خیسته ښکاری مړی چې هر څه وای پریانکا د ډیر فوټو جینیک پریک دا پریک دا داغ زی ډایرکټر د دې زی مهتر نه ایشوریا رائے جوړه کی خیه حسین جم مونږ ته پکار دی چې مونږ ترور ته وایو چې مونږ ټوکه کړې وا کاغې ستا د مور نه صدا سي ته پوسو کو نو بیا مصیبت به جوړ شي اسیم ستا مور په وړو وړو خبرو باندې زړه پریک دی الا نجم نجم اغه کنه ستا مینځ نه رور دی راغله او رور سوک اکرم آو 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 هغه ما فون بندو کنه صدا پاس دیش به سجی وي خیر خوده کله چې تاسو باندې درې غنټې تیرې شوې چې د تندار غم راځي لته لوي الا آغا اغستا رو راغلی و ماوی چی سو شو الا کا آغا وی چی رور بیشتی ماوی تی چی ناغا خو دا تندار لاسلی میلا تلی دی نوراتا وی چی دا تندار انتقال ماوی تی چی او دری گنٹی شوی دی تلی دی نوناسا پای وی چی دا تندار مر خور ایلا وسو لس منٹا مخی شوی دی ماوی خزا پا دی پویا نشوم چی دا وی لس منٹا و تا سو وی چی دری گنٹی زا پوی نشوم پا دی تروری حغص دی کنا چی عجز اکرم کنا د غم نه لیونه شوی دی دا عجز نجم هم د غم نه پسر درد دی یو کپ چه خرابندی اس کا
وای الله زما بچیا صبر صبر زما بچیا د الله خو خدا چې کله د چا وخت راشي اخو سی کنه موږ څه کولې نه شو زما سویا دا ټول د الله خو خوي ته خپل مسخو باندې زور مکوا تر دې خدې کنه پزړه خو څه چل نه دی شوی الله زویا ډیر خیال بساته اوس داغا زما بچیا چې دل راوړم وسه دل راوړم الله مړا تا بنن څخه غوخته وي ما ته خوخکاری چې قبولیت غړې وا راځي چې څور شولتا تندارې جنازې له ورشو نه مړا زه خو نور زما زه خو ډیر ستړې شوی ما یو کار وکړه مخامخ ناست ده کنه دا بوزا وي زه رکیګه دی زنه زه خو نه زما زی خبره خودی ټیک ده سنور می وختي نو هغه ملاو شویو مثلا سوشو مستر نه اس نه تیر وختونه حسی نن تا زما د خوخی جامع دی اغوستی دی زر روانه سو اللہ دا مور طبیعت میں ٹک ندے کنا اسپتال کی دا نو آغی خوال روانه یم اس سارا شوی باوم خبر آورا تا دا پانا آغا اوگا ادرک او آغا شادر نی دا آغی دا ٹوٹکی تا پوسو کا پا ایمان دا گولو لخت بدن جوڑا شی نو بیا چی دا چرگی پشاندی پا ٹوپونو ٹوپونو گرده نو دیر آواز گا بدی کما شی دا ٹوٹکا تا پخپلا والی نکوی یرا ناری نه چی دی هغه دنګ لوړ او غټ خخ کاری دا خدا هاي لاس خو ملاو کا درېږي زوريږي اب نه نه سما مور ډیره سخته ده د مور سره دې نه ستا سره ملاو ما نه چی نه چی زه سه خو دی خو چی نه نه يم چی فریشه ما د بی با کا جنکو پشانته هغه مخ پلول دومره آسان کار نه ده مستقیم رور یرا یار صاحب ردا وای خو زو ریگی زبدی خوگیگی والی لگ پلٹ تو بانی تیری جھندن دے زوی کڑے گی در دیگی زو ریگی زبدی خوگیگی فرکناس یارا فلک لاس نا وقت کینگی زر رازا رازم رازم شرافت رو را راشا زر راشا رازا شرافت رو را خبری وزبا پلاری کی کنا زبا پتا چاٹم خروما او یو چاٹ پرندار دا پاربم پارسل کو کنے کی کی نو پورا کوا یو زی و چاٹ پیک کا و چاٹ وانا بخوری دواگانی بکی ولینا ولینا شرافت رورا خو شرافت رورا تاسو ته زما یو کار کول وی او وای وای ته مستقیم مخې ته به ناس ته پاسته کی بس زما ذکر کوي چې هغه نفسیاتی توګه باندې ما خپل خزا تسلیم کی یار ته به وګوري کنه داسې پبلیسټی به وکم د مستقیم رور مخې ته ستا پیمان شرافت رورا کدا خبره پخښ وکنه زه بس تا په تلیل لزر روپے نقد کېدم خو پلیز آپا چی د دې خبره نه خبر نشي اغه سدی کنه جوړ شوې خبره به خراب شي یار یار ته فکر مکوا نو بیا زو راجا در دیږي زوريږي زب دی خوږيږي در دیږي زوريږي زب دی خوږيږي لګ رجنیکان خو چت کامینه خبر سره وکا رکشا خبردار کب تمیزی دی اکڑا زبالی اکم ورسر امینا ہاں شرم خونه درزی خاون پا مخی داس اس خاص خوا خبری کوی یرا تروری حسم نکی گی لگ رجنی کانت پا خیک کی خواخلا لگ تندی والا خکول کا ویختا والا سمکا لری علا تروری اغنا دا یو رجنی کان رازا وی اللہ ستا شکر دے ما خدا گنل دا سنم دے رجنی کان دا سنم دے نترورے
اس خوبا مونگ ورطا رجنی کانت ویو اللہ چرتا لوشی تامل جمع شروع نکی ہلے پوڑے ٹلے اللہ منیا دا پسترگو کی رانجا والا گوا دمرا خیستا خکاری چی رانجا پسترگو کی بھی بیا خوبا دا ساو تھیروین خکاری اگا دا کنا شانتی پریا و بھانو پریا شرم خود اللہ درزی نا چی خپل معشوم پورے ملنڈی کوئی او نجم تالا دا پخ پخے زیاد کول ندی پکار وس نزدی دی دا تندار انتقال شوے دے آقا خود زمان احیر شی کی دے شی غم دا لاسا وی اللہ اسی و دیر نیک خزا ہمیشہ جوٹا خوراکی را کرے ما با دا ہر جمعی دا ملز نپس تغی دا مرک دوا کولا اللہ وای راتا اس کے بولا شوا دا لیونے معشوم چی دیکھنا ڈیر روانے کبھی دا نجم سرا ننم راغلے اور ٹوکی ورسرا کولے سب نن ورزم آپا کرا آغا آپا آج ہریڑا جوڑا کڑی و دا علاج دا پارا چی دی خشو نن بزما زخو ویم نجم تم یو دو خوراک اخرا چرت دا سے خونا دا لیونی معشوم چک زہرو سم موجود وی آو آو نہ نہ بالکل ٹکیا ماں اللہ ترو رے اس تالا عمر سدے دسوار لسکال عمر کی ودے وادے شویو کا نا اسم وخشتا خناری لاؤں گورا واد ورس رو کا گورا نجم ستاغ کن کاکا چکم دے کا نا دائی سر بزما دترور واد کی گی آو اے بدتمیزے خبردار کدا سی خبری دی اکڑے تا محمد صابر پلار چیو کا نا زما پجوند کی راتلو والا اوالینے و آخری ناری ناو زولی سو چکم تمیز در تشتے نا کگے وگے خبرے کوے لگیا وے بدتمیز خونتا کے اسی ستات روڈ دا کومیڈی نزیاد سیریس ایکٹنگ دیر خکولی کوی کنا نزا ٹوکی وشوی خوراک دا پر راوڑا اوگی شوی ایما ہر وقت خوراک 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 سو ظلمی دا تویلی پاٹک مرا کوا مستقیم زڑندا نہیں اما آو ڑندا نہیں خواپارا تداوی چھ دی وینگل نہ تلک کاگ گورے کاگا ز کاگا گورم تک مڑخ نہ ہوا یا وے زر ہوا یا یرا سو شو ستا خور مال چیلنج را کڑیو چ زب سلوی خرزو کے دن نہ دن دد مستقیم بلوا دا حکم دا دا ہما کی پلاننگ اخکاری ز ک خو اخ خپل منگولین اسسٹنٹ تا پسے اولا گوالا یرا لیونے شوی تو ہا آغا جزا خو ماتا هر وقت مستقیم رور مستقیم رور وای خیر دوادا نمخی و بتام ماتا مستقیم رور وی و یو خبر تا تا ویم ناس را فلک ناس زمای دیل نده حسی دا غوا پشانت شکل ده داغی زمای زلگوار جی داغی مخی تا شوتل گردوم شوتل چاگا پا شوتلو باندی خلو وحی ما تخکاری چی لیونی شوی دا سا جیبا جیبار کتو نکیتا ما ته خبر وکا چې دا بیبی دومره نا وخت ولې راځي داغي اجیسی د ملګری مور مرشوا ما ورتل چې لاړه شه داغي غم راځي وکا ته خبر یې کنه زمون په مذهب کې د حقوق له بعد ډیر اهمیت ته د دې حقوق له بعد په چکر کې چرته جنې بے واګه نشي دیان ورکول نور می دا سم ما اولاد دې چې بم بے واګه نشي لون باور لرم پاغي باندې دومره اور کانفیډنس خن نوی الله زیات نه زیات سبق یېغه د خپل ملګری زړه په خوشاله یا داغی خود بخلی مور درجات دا پارا سی پارا بوائی او نوائی او نوائی چرتا دا والا خواه خبر باورا چیستا دا خواوند را غلی دیکن نا زمان دا کور خرچا ڈبل شوی دا مونیا موری اغی ویلی خوچی هر میاش با پیسے در کئی لگی دیری تینا واخلا دیر ملاس تنگ شوی دی پا ایمان موری تا ہر وقت دا پیسہ پیسہ مکوا دا کور برکت بدے پاسی چستا پلاس راشی کنا دا کور خرچا نو دا اولو دا دال دا نرخ نبا خبر شی دا خوزیما چی یو یو پیسہ پہ احتیاط لگو من زکا دا کور دا خرچ چلی گی او ہو ہر وقت پل خدمتو نمش مارا یو خود دی رجنی کان دم دیرا خرچا دا وی منگسکو پا رجنی کان اگا خوالتا اندستان کے دے موری دلی دی چی اگر تامل فلمون غٹ سٹار دے او چی سگٹی نو اگا خرچا کوی ہم موری زد دی یو خبر کم نجم او ما ددنم نجنگات کے خودو وی شرم خود ارزینا خسام دم دا مسلمانان و معشوم لم دا انتوانو نم کی خودو ہاں نسو شو داغ دا فلمون ہر شی خمو کوپی کو کد ددنم موخ کے خودو نسبو شی رکشا کرکا کوم ددنم وی رکی گا دیزینا
خپل ټوله غوسه په ماشوم باندې وباسي. زما بچیا سپا خوی شرافت رورا دم والا قیمه سر د دال او بیگمه وریجی اجا لکسا کنی لرا که کنا سو شو یار اپا خودم رسپا که خبر کری دا سی ویلی رات ویل شرافت ما یو یو دانه وریجی شمیر باندی اچو ولی دی که یو دانه هم کم شو کنا نو دی مرغوب نبا دی ولی شم اللہ دا سپک خوی خوب آغی مون سرم کوو شرافت رورا دا زمونږ د پخلی تیل تاسو استعمال کړی خو نه دی لږ په مقدار کې کم ښکاری د پخلی تیل یاره مونږ اوس نه اچوو په پخلی کې تیل پنجاب نه مې سوچه غوړي راغوښتي دي پر رګونو او پزړونو کې نه جمع کیږي اوس خو امریکایان هم د سوچه غوړو پراټې او حلوې خوري هغوی هم د سوچه غوړو په فایدو خبر شو شرافت دا چې ونه ګڼې چې د سوچه غوړو ټیم مې درکړو پتا به نظر نه ساتم ما د اقبال جرنل سٹور والو سره خبره کړې ده هر ورځ به تلما کچا هم پکې زلالت وکړو نو داغه تور او سپین به مخې لراشي اپا منګه خاندانی خلک یو لک شانتی غړو د پاره خپل آخرت نشو خرابوله یاره زه خو صفا خبرې کوم خیر کړه چا پزړه او زیګر اورو لګي تا د صفا خبرې کولو والا ته خود یو نمبر منافقه او سازخي خزایی او غ بغیرت چې د زما خاوند پسې لګولې ده کنه کاغه د مستقیم سره د فری کېدو کوشش وکړو کنه نو زه به هغه ووژنم الله مې دې وبخي تا خپل ځان ته کتلې دي او هغه فلک ناز هغه هم د چا نه کمه نه ده هغه خو شکر وکړه د پهلوان اسوسیشن نظر پتا سو نه دې پریوتې گینستا سو ترمن زبای د کشته مقابله کړي وای خوایا شرافت درسته مې پاکستان خطاب په دغه دوو کې چاته ملاوې دو اسی د دې خطاب مستحق خدا ده انا تو خپل را وړه خوله بند ساته او د بورچی خانی نه اوسه ز پخله کومه شرافت جوړې شوي شای ټوکړې آو په فریج کې مې خوالو د پاره کې خو دي ټیک ده الله دې کې چې پورا کور یخ پخشي د بورچی خانی نه خو د فلم انډستری سټوډیو جوړ کړي دي ټولرس دلته شوټینګ کیږي لګیاوی تاسو نه خبرې کړې دا غي مخامخه ز پخلی تا کور او دینه لګرا کماله چې خبر نشي وي موله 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 والا موله موله یو خبره والا موله سو شو موله موله کا کھیر ڈھیر توڑ دے نہ نہ محمد صابر دا سے خبری مکوا زما زڑ وے رے گی موله ستا زڑ چلتا دے دلتا دلتا دے اوایا موے اوایا مازخو کی دی ڈس چھو دے لیوانو خون تک کی خبری کوے دلتا راشا کینا موله یبا دلتا کینا ما دلتا کے تاسی سوکنا وی زما گلالیا او دا کی پا زما بچیا مولا راشی چی او دا دیکم دا سی کی دا راشا راشا زما زڑگیا راشا نزویا پخلی کنا محمد صابر زویا دا گتا بدی نرائشی کنا مولے مولے شندل واولو خو جلیبی بھائی چیرا توا نور وے پا ما ڈیرا بدل لگی صحیح دا مولے نو شندل خوا واورا وا اللہ دے اوکی ماما جی دال مالشی و سلام مامی جی دال مالشی اللہ دے اوکی مم دال مالشی پکلارا کلارا کلارا اللہ دے اوکی ماما جی شر مارشی اللہ دے اوکی مامی و شلام رشی اللہ دے اوکی مامی چسلام رشی اللہ دے اوکی منیا کا کے ہم مارشی اللہ دے اوکی اللہ
अल्लाह ओके मामा जी दार मारे शे अल्लाह ओके मामी वठारा मारे शे अल्लाह ओके मुनिया वठारा मारे शे ते बाग टूल जो तभी का ना अल्लाह ओके मामी चेदार मारे शे अल्लाह ओके मामा चेदार मारे शे अल्लाह मुनिया हाउन वर्षाला मारे शे अल्लाह ओके मुनिया हम मारे शे अल्लाह बाकी अल्लाजो की तमलाजे मलाजे मलाजे अल्लाजो की मलाजे मैं दे तो स्काजी दासी सुखनवाई तदा सिंगार कवि चढ़ता रवाना है तपल कार सर कार लरा पोशवे तो जमा त्रोर में जोड़ेगा दरुग जनी खजी का ढेर बकवास दिवो को नु प्लार तब लार शमु एम ची परुन सारम ता द चासर खबरी कवली स मा अगा फरकान फरकान खबर हो रहा अगा कना द असरा फोन रागले हो दागे द मोर प्लार पलो के जंग शवे हो सार सार दागे प्लार कना ना दागे मोर कना दागे द प्लार सर के गुलदान रो बगलो ना भयो शशो अगा अजी जड़े रे परेशान वा अगे ल माता कॉल को नूर से खबर न दा नुखा तसा डॉक्टर है चे अगे ताता फोन करयो सुमर दरोग वे पके आमद की बबखाना न विस्ता फुरकान ए दा फुरकान बच्चे जमा दा टीवी रिमोट चटपट करे देता निया द हर गला तोर पमावले लगे हां बोली चित द शक्ल ना गलख कारे ज आओ अत दमरा सिंगार शेवी चरता रवा नहीं निया बेबी जमा मरगर दे कना एमन दागे बड़ो के रोर शेवे दे कना नु बस आगा कतल ल पारा के सर अस्पताल त जमा इस जत निष्ट जमा द बचो न दास त पूसु न कवलो ला द दई पसरुन द मोर सो रिश्ता द मोर सो रिश्ता दे दा दे फिल्मो न हीरोइन पशान संग च बार जी कना सना सा गुल बजर गुनई अल च मोर पतेख त वादा करे दे नु लूरी खो नु दागे प गाम बरवा नहीं मोर निया पमा बांधे तोर लगवी चिमा द टीवी रिमोट पटकड़े दे अखपल मासगे कार न के जमा प बच्चो तोरु लगई आओ बेखी सही वे परुनी पयवेख पे की उदी पटा औ पबलिख पे की दशनी पटी चपले पखपो कड़ी वे बेमजगो खजा जरक्षा रखे गदलता ना स्ताब खखशमा यो जरा कल निष्टा प दुई की औ मुस्तकिम त खुब सखा म खास्ता सुगी लकुम उदरेगा चिराशी दा हर रस दवा द कड़ी खजु पशांति तयाराशी अखपल मलगरु कर रवानाशी खुद ए खबर द मलगरु कर जियो कना खबरदार खबरदार कजमा पलुर दे तोरु लगोनो हां विना बोस का मजस्ता खली के द ड्राई कोला लुरी गोंदलई मे का गोंदकी आला वा खुदे ता पोस कई असिम ची सुक द चाजरा जारे जे जहन्नम वी औ तो खबनी ग जहन्नम तजे इंशाल्लाह इंशाल्लाह खली शत गाड़ी मोर चरत लाड़ो जमा लेवे नहीं इकड़ा मज ओहो सखबर दा मस्ती कसम दे चीज उस्ता पता में नास्ता वमा दाउ गोरा संगखकारी जमा साड़ी उस नो जिनो को साड़ी तलल नवरजी दा सखकारी चिप दे कपड़े तान ताऊ की दजाना जमा दे साड़ी फालो गोरा कना सुमर खमी तड़ली दा गोरा ख साड़ी दा पार कना वन हम डे रखा पकार दा वाउरा जुता त संगख कानम लग खा कडेर ज्यात खा डेर खा इस तखकारी ता जुदा आउ नाजक शान खकारी साड़ी जोड़ शेविस्ता दा पारा दा का जो वजीर आजम वे का ना दे मल्क नो ऑर्डिनेंस पर मे पास कहो चे साड़ी आगुन दिनो शहनाज की नी इस सोक ना गली वली शुई नूर सी पतुन में वका का ना पर मार्डर खलगी चे खपल सी पतुन आवरम डेर ही रसना का एम पदे मामिले की कपसिपत रागलम दौरजी न बश पशी दे मड़ को न शोचर था ना ना दुई मड़ डिस्टर्ब कवा मुस्ती सलमान खान योगा कवि आओ ओफो योगा दरे का पशान जवान कारे दो शौक रागे सलमान खान के सरावड़ी में उताला हाँ
کپیسی نو پدراس کی کیدا نا نا ساڑی میرا اوڑی دا ساڑی دی ولی راوڑا زما سر خوب اللہ شی دی کبیا رال ڈالے راوڑی کا نا نو کیش بر ال را کے آو زب پخپل زان ل سواخلم یرا و خوئی گورا سمر خیستا ساڑی دا پوہاڑ گوند کی خکاری چ دا وینز بشان خزی وی کنا اگا داسی ساڑی گوندی چرت نہ دی راوڑا ہاں دا کاٹ دے کنا پدی کی رکھ ساڑی رکھ زب پخپل لاڑ شما بدل بئی کم آو زه په واک باندې روان یم ها سلمان خان جی د ضرور نه کنه لګي پیسې واخله او په واپسی کې مال پانه او غټ کراوړه درې دیږي زوريږي راکه پیسې راکه بای سلمان خان جی بای بای मुस्ती टाल लटेला वर का कना शाम हा? कना नो नतीज कना दर दीगी जोरीगी जबदी खूबीगी दर दीगी हटी ती ऐसा पकोर खा के हो दा गानो मुनारा द मुनारा तो वर्षा लगदा पा खाला तब वो गोरे स्ताद मोहम्मद साबिर बाप खत हो गए इलाज किया गा शरारत कभी और खुशहाली की द मिर्ज़ा ग़ालिब पा शिरोनो बतावेगी तेरे शरारत कभी और खुशहाली ये झुके झुके अरमान दे रेली तेज अजी नहीं दगु थे बदी उगड़ी औजुख पल दे अपा खबर है नशम को वाले खो खैर आपा को खलक रास खत्म वाई सस पेरा हुन तकी खबर अद पदे नुम के जक खुरास खई आवाज द तरु सपोरी सपकार दिस्ता चे पई ना गा पज जबर सर मिलावे दो लर आलम नजम तबीयत खके दो न पस यकीन में पापा डेर जियात छो दाव गोरा ओ गोरा दा मोहम्मद अली दे मोहम्मद अली चे मरशवे मुदे उशवे मुदे सुमरा मुदा उशवे खबर है त जति नहीं खबर बोले नहीं खबर आ खबरें दल पकार दी तो पाकिस्तानी अदाकारा नु नहीं खबर लेवन बरी हुन तक हले ते कलर आगले अस्सलाम वालेकुम आम स्तानुम राना एर शो सनु मुस्ता मिट्टू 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 ता संग नुम दे चर तो तूती मूती खुने ना मोरी शराफत का ना स्ताप कमरा की गर्मे गर्मे पुड़े खी दी तासु वर्षई हल तक नहीं वे खुरई वर्षई हलवा इश्ता वर्षरा बेखिश्ता हलवा बावली ने भी अल्लाह दनासरा डेर बद नियती जमुन पर खुराके बांधी स्ताद प्लर पर वक्तुनो के दालो दस्तरखान बगड़े दो
झाड़ू पेरा दस्तरखान मोरी हर वक्त अल्लाह ताला ना शुक्री मकवाए तासुवर्षे का ना पुरियाने बा यखीशी भाई अल्लाह दी ना किची पुरियानी यखीशी पुरियानी बने यखीगी वर्षे वर्जम चीवे खुरम जमा मोर द डिप्रेशन मरीज अदा पासल की द ब्लड प्रेशर का ना डिप्रेशन मतलब पतबियत बांधे दासी कैफियत गालिब शी चिपकम की द जड़ी जमाने खबरें रायाद की आवाज़ें या ब्या दखल कुमख की ब्यास्तर गिरा डे की शी बखुदे में दी कसम द अल्लाह कसम लग डेर सद्दा से कैफियत दे जमा हूँ मापा मोहम्मद साबिर प्लार पर यादवलो यादवलो का ना सुमा दस्तर को ना मुख के राउजी ओहो मरशबे दे सर ना ना अल्लाह दी नकी नुबिया तला के रा को मालागा धरे दीगी रुकवाई मड़ी यार नारी नौ नखजु तक कम फेज मिलाओ शवे दे कप तबियत बांधे खबगान डेर ज्यात गालिब शी सर जोड़ा वागुंदा और शुंड इसरे का और दास या आइसक्रीम उखरा चिपागे की द क्रीम मिकदार ज्यात हुई अब हाँ पसंद आविया की द नाही दख्तर चिकम द खुशाले संदरी दी अगावर सरा वावरा ठीक था पर डिप्रेशन के बदी कमाय राशि उस तो उगोरा ز مور ته د ناهی دختر د سندرو ویلې خوشم او د ایسکریم د خوړلوم ویلې شم خو د سری جوړې او د سری سرخه ورته نشم ویلې نه هم دا وجه ده چې د اغې د ډیپریشن د لړې کې دونم نه اخلي او ټیک خیر رضا وای څه خبره ده رضا کنه هلت کینو خبره وکړه رضا پرتوغاخ په ملاوشه پرتوغاخ اچ پرتو کی اچ هغه بل کلک وتړل مکه نه نو یو هفته کو بته رکی خا سلمان خان اے سلمان خان صد مړې خ کو راګه کو نه نو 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 د ډی ټیم کرا ډیپس کوي سل یو نیم سل قی او پنځه سوا او او پنځه سوا سلمان خان بوډا لگ پڑتگا خوراوڑا اگر جمعے پرو چتا کم پڑتگا اگستے ہو کنا ام داگے نو باس راوڑا اس راوڑا ماں پرے ماں نا تاسی اخرے ہو تو زو اپ کمرے کے رنگو کو کنا و بھائی کما دو بالٹی بروڑم پخ پلے بے او کما نن برا مند چ تس کے خود سی وکا دچ سامان راوڑ کے ایدا او سمر چ دزر غوڑی تم رچ جوڑا کا زیس خبر نہ دا را بروڑم تا سو فکر ولے کوئی با پر تک کی پتو خاخ نشتے لاستک و پکیر سمسالا نشتا سبا پلمبر برا والا مخو خیار ٹول نل نہ بٹی کی خود سلمان خان لا ڈپس کوا خ خبر دا پیسے نشتے زمان سرا آو یہ رستا سنو پیسے سو گواری ظالمی تو لیا بے ملاو شی تو ساڑی پا پلاغ بندی سفا کا کنا در دیگی زوری گی جب دی خوبی گی در دیگی سلاح زا سو وقت ایو خیست جنی څوک چې د ښایسته کېدو سره سره دنګ او لړه وي او چې هغې ته دا ګمان وي چې د هغې په یو مسکا باندې تباهي راشي نور وایې وایه که نه یو داسې جنۍ سره یو داسې لکه د تباهي جنۍ
یو داسې مست جنۍ سره که ته څه لحظه هم څه وخت څه سیکنډ دا احساس درته نه وي چې ستا هغې سره لو شوی دی نو زه یې نه منم. یاره لو شوی دی یا نه دی شوی د دې نه خو نه یم خبر، خو رښتیا خبره دا ده چې خو په غم واوړېدم. بس بس غلی غلی شا کنه یاره د خدای دپاره جاړه ما ګورم د جړا سره کنه په بدن کې چې کومه پرته مالګه ده هغه په هغې کې بیا کمی راشي ولې چې په بدن کې پرته مالګه د اوښکو سره په جړا کې اوځي نو آخري ځل مې یادېږي چې د ډیانا په مرګ مې جړلی وو. په لږ ساعت کې چې زما کامل یقین شو چې زما په بدن کې د مالګې ذخیره ختمېدو واله ده نو ما په یو ګیلاس کې څلور کاشوغې مالګه او څلور کاشوغې چینی مې ګډه کړه او په یو ګوټ کې مې اوسکله. بیا مې زړه په کلار شو، هر څه سم شو. تم د دې ازمی خوکا چې ستا په خاندان کې د چا مړی وشي نو زما مطلب دی خدای دې نه کی، خدای دې نه کی. نه اپا، الله دې نه وکړي چې زموږ په کور کې څوک داسې نشته چې د مرګ یاره وي. زما سره زموږ په کور کې ټول خوا او شا ځوانان دي. اپا زما ټولو نه غټه کشاله خو محمد صابر دی. محمد صابر؟ نو ښه، نو سابقه خاوند نه علاوه نور څوک نارینه شته ستا په ژوند کې؟ نه نه اپا، الله دې نه وکړي چې زه د داسې لوفرې ښکار شم. محمد صابر خو زما د زوی نوم دی. د ماسخو حالت یې ټیک نه دی داغه، ځکه د مالت والا الکان داغه نه یره کوي لیونی ماشوم ورته وای تنګوي. ها آغا، که دوسره گنجا سره الگ پر ٹی شرٹ او نیکر کی چی گرزی را گرزی؟ او آغا آغا ام آغا اپا جی تیری لاش میں اکو داغا تینٹی تلانا مو علاج میں اکو داغا دا تینٹی والا پیر صاحب دیکھا نا آغوی دا دو کالا گارنٹی ہم را کڑی وا چی پا دو کالا کی بستا دا الگ ماسخا ٹک شی دا دی دلا سا ماخ پل کالے خر سوال اب شروع کرد سو؟ رب دے خوگی گی تو په بالکنی کې مو درې ګر جانو ولی په ما خنه لګي مچاړه زما لوري مچاړه الله په حساب لی دی وېش شیشه کونه ما ته ولی ګورې ما خو ډېټ نه دی لګولې منیا خپل خاوند ته وایي چې شرافت سره دا کمیس پرتوک دی وباسي په شرافت سره روري څنګه لیونې خبرې کوي تاسو اپا زما کنه سما خپل ودشي د دې ستوټکا پته ده تاسو ته زوایم زوایم ته په یو وخت په ودرېږه او ګډېږه ما د هغې نه وترولېلو زړه به دې خوږېږي.